بسم الله الرحمن الرحیم ګرام کتون کو په سوشل میډیا دا راتک مقصد هم دا دی چې مردان میډیکل کمپلیکس کې موجودی ما او نیرو وارد چې کم دین پای کې بیڈ نمبر 1 سیکنډ بیڈ نمبر 1 درته یو ماشوم دی چې کم د مردان وسیدون کې شاه حسین میږي او شپکلند دی سمودوران دی د شانته ماشوم دی نو پریوتو د کوټه نه او د سر دلته کې چې کم رګونه دلته یې جام شوی دی ناغه اوس په دې هسپتال کې دا مور دا پلارې نشته یتیم دی په دې هسپتال کې اوسره موجود دی نو زه مچې د په علاج باندې څه کیږي مور سره به هم خبرې کړو خو زه هم چې دا امتیاز به موږ د دې ماشوم په علاج باندې لږ پوه کړي مردان میڈیکل کمپلیکس ڈاکٹر دی وی چھ دی بٹک شین شان او چون کہ ماشوم دی عمر 6 سال دی نو لک سرجری ورتا فی الحال ضرورت نشتا باقی دی مردان میڈیکل کمپلیکس ڈپارٹمنٹ دی طرف نو کم او نہ کہ چیر سٹی سکین وغیرہ مین یو مسئلہ یا شکر دی ودی بک کڑے دا باقی چھ سوم رہم دلتا میڈیسن دی اغا چھ سدل دی اویلیبل دی چھ سنی مجبورن بارزو ارو ازون مسئلہ نہ مین مسئلہ مالی معاونت دی چھ دد اوشی چھ کم اس کم چې مونږ ته څه دومره میلاو شي چې یاره که بار نه مونږ یو شی راوړو چې یاره کور کې اوس هغه مونږ سره نه اویلیبل کېږي چې مهرباني وکړو چې بیا مونږ بار نه راوړو دا شان د دې ماشوم زموږ سره په ښه طریقه باندې او سم دی بي وشي ډېره مننه او کتون کو تاسو تمام د ډاکټر صاحب د خپلې نظر کې تاسو باندې ورغلو خو دا مور چې کوم دا موجوده ده ته کې او مور نه به وایو ترور ماشوم درته پروت دی دا خو ډېره بده خبره وي څوک تاسو نه تپوس کوي چې زوی دې به علاج باندې پیسې لګي زه په خپل باندې دا کم پښتانه دي دا وخت تاسو ګوري نو هغه ما ته پته ده د موږ د ملک پښتانه چې د موږ څومره پښتانه دي هغه ډېر غیرتمند خلک دي کې دي چې تاسو سره ډېر زیات امتزاج شي زه هم په خپله ورته اپیل وکړه چې یو مور د خپل زوی لپاره اپیل کړي نو پښتانه ډېر په زړه دردولې خلک دي خامخا به هغه موږ سلیمان صاحب لږ ورنږدې شو ترور وایي چې څه وایي چې تاسو ته دا درخواست کوم تاسو به دا ډېر زیاته مهرباني چې تاسو ما سره دا امداد وکړي او دا هغه وکړي یتیم دی هېڅ وس مې نه کېږي او دغه بس ډېره غټه غټه مهرباني چې تاسو ما سره دا امداد او دا هغه وکړي کدون کو علاج ممکن دی هلته ډاکټران سره دمو خبر وم شوې کېږي خو لکه مسله دار د پیسو معاملې ده لکه څوک هم دوی سره امداد کول غواړي نو داسې نشو کولی چې خپلې نمبرې ورکړو ځکه چې مردان میډیکل کمپلیکس ته دې راځي او دا کم وارډ دی نیرو سرجري وارډ چې کم دی پای ته راشي او شاه حسین دې ماشوم نوم دی او په بیډ نمبر 1 باندې دا ماشوم دلته کې موجود دی نو چې څومره هم دا ویډیو کتلې کېږي نو د دې خلکو سره امداد وکړي دغه مو ډېر غټ اقسام یو ځای مچ په دې باندې بزو امتیاز چې کوم دی په بینظیر چلډرن هسپتال کې دلته کې کار کوي د نوم اخلي که څوک مثال په تور دي سره امداد کول غواړي نو دې امتیاز ته کوم ډاکټر پوسټ پاتې په څه قسمت تاسو په مسلې چې راته کې نو بالکل زمانو تاسو هغه سره چې بغداد د موږ بینظیر په ټول ډاکټر پیج تا لګرو هغه باندې تاسو راته کولې چې بیا زموږ سوشل میډیا خپل ټوټر ویب سټ هم شته سر امتیاز احمد خان او صاحب زاد امتیاز احمد دواړه زموږ د فیسبوک او د ټوټر چې کوم دی ویب پیج دي تاسو باید راتلې شي او بغداد تاسو باید کې سم دلته پراته کې ماشوم سره امداد وکړي په خپله راشل ته مردان کې بخامخ ستاسو خلک دي او د دې ماشوم تاسو لکه د امداد په نظر باندې یو مسیحه په انتظار چې راشي او د علاج وکړي. وسلام.